قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ومؤمنان تجحكتك باز نزر نخبل ويحفظوا فروجهم وحفاظتك دعورة نخبل دفحاشي بل لا رغا دادة انسان دسترگو دعورة حفاظتنك دابا دي باخيرة كالت رسي ودلت الله ويش مؤمنان توجه استرگي ده نظرون ديم حفاظت كي وده عورتونهم او عورت نظرون نورس تذكر كو ذكر چي نظر نا اولني مسألة جوريجي داغين بعد عورت يا تصدق كي يهي رشتين كي يهي در اوجن كي يعني يا فحشي يا من زيت ورسي او يانا الله ويد نظرون حفاظتك بدي الحمد لله مستقل درسون اشتياق وارد دير تفصيلي موجود قال لاوي من ابصارهم من ده تبعيد ده پاره يعني بعض نظرونا ذكي چه مكمل پا بندیم نه ده بعض وقتونو كي ده عذر پا بنا که زنانه تو کتش نو سحرج پا کی نشتی بعض استثنائی حالات ذلك ازکا لهم ده کار پاک ساتون كي ده اغوی لرا چرا عورت حفاظت دیو کو دستر گو دیو کو خدا ہر قسم فحشین پاک شو ان اللہ خبیر بما یصنعون یقینا اللہ خبردار دے پاک سچی دوئی کئی قل للمؤمنات اوائے مؤمن خزتا یغضضن من ابصارهن چخکتا کی دا نظرون اخبلنا ویحفظن فروجهن او بچو ساتی عورتن اخبل خذو تيموه من أبصارهن بعض نظرنا قرأ خذو چه سڑي تا گوري كا سڑي چه خذو تا گوري سختي كم يودا پارا سڑي چه خذو تا گوري سي دليل لب بارك الله فيك مدام السلام عليكم ذكر کرده مو چه خزه بی شهوتا چه شهوتی را دب بکینه غلطا ده سڑی تا کتیش ده پلار روانه سمر سڑی مخی تزی رازی دکان تورنو جی ڈاکٹر ده یو شه ده بل شه ده اس خبر نا کتیش ایلا ده چه نظر ده شهوتی بی حرام سڑی ده پار دیسی نده چه نه سڑی که بی شهوت نظری نو ارچه تری گوری نا دلیل ہے جس لیتا پارا مسئلہ سخت ہے چی اللہ خزو تویلی وی مخ با پٹا ہوئی خس سڑو تینی دیویلتا سو مخ پٹا ہوئی دیس خدا کوئی نظروں پا منگ لے گی کنے لے گی یہ مسئلہ تا سو چکے خا ایسا لیتا نور نرستی جوڑ کئی چی باروزی ہوئی جراح ہوئی چی بس خزی ہر چاہتا دی گوری اخپلہ مرزیدہ چی سکی کئی تھی گورا موتا مخ نا پٹو پٹو اللہ را زنان رازی مخی لگا نا آگی پٹ کرده منگ نا پٹ کرده استرگی دا گیم دی استرگی زمنگم دی اولی آگی تا مخ پٹوولو حکم دے دلیل لے پا دے چی دے سڑی دا مسئلہ سخت دے بدا نظر حفاظت کی دے زنان تا بلکل نیشی کتی اللہ ما چی معذوری یا اولنے نظر چاگا گنا سا پا یو نظر پریوزی پدک اللہ رانی ونکر وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا او ندی اخکارا کئی ڈول اخپل مگر آگا چی اخکاری داگینا گورا ڈول اخپل دی نخکارا کئی در ڈول زین دی نخکارا کئی مگر آگا چی عادتن اخکاری عادتاً خکاری اغیس خبرانه چا خواد آگی تفصیل بمخی کو چی دا چا چا بمخی خکاره کولیشی آغا زینت چاگا عادتاً خکاری ولی اضربنا بخموریهن علا جیوبیهن اوادی چیلو پتی اخپلی پا گریوانون اخپلو باندی گورا پا گریوان
باندې خو کمی سي کنه نه باقي د پاسه د الله صادره ول پټي رواجي کم زی کی داغه چې وی وی مخ پټول لازم نه دي ها بازوی مخ پټول اسلام کې د زنانو لپاره پردشتي او په پرده کې د مخ پټو خغړ علماء دا فتوا ورکي دا یو خپل اجتهاد دی خپل کوشش هغوی کوي ویر دلایل نه دا کوي او په دې الحمدلله زما مستقل بیان شتي د پردې اهمیت په اسلام کې او د دغه شبهات او جوابات مونږ تفصیلي کړي دي عجیبه داری چې الله دومره سختۍ سره امر کوي چې په ګریوان باندې کپڑه شتي خو بیا په مله پاسه کپڑه رواچو او کوم ځای چې د فتنې مرکز دی هغه دې ښکاري وی زنانه دپاره زنانه پرده چې بهر ته وځي خپه به پټوي دا هغه علما هم وایي کوم چې وایي چې مخ پټول لازم نه دي نو دا فت خپه په پټۍ خپې نه څه فتنې جوړېږي فتنه غټه فتنه د مخ نه جوړېږي او د یو نیم زنانه د نقاب ته چې سړی وګوري هغې هم دغه چل کړی لکه نقاب لپټه به یې تو کړي بیا به داسې معمولي غونت کې معمولي صادرې د زن سره داسې را تو کړی نو سترګې ښکاري مخ ښکاري شونډه ښکاري پوزه ښکاري هر څه ښکاري نو په دې زن کې څه کمال دی چې دا پټه کړې ده فتنه خو د سترګې نه ده مخ مرکز دی نو د دینه د ښکاره شوله چې صادرې دي رواچي په بل چې صادر په ګریوان راچي څنګه به راچي خو دې سر باندې رواچي راځوړی شي په مخونو باندې نو چې په مخ راځوړل شو نو په ګریوان راځوړل شو ولا یبدین زینتهن او نه دې ښکاره کوي ډول خپل د دې نه هغه ډول مراد دی چې د هغې ښکاره کول د محارمو مخکې جایز دي او هغه لاسونه ورغوي او مخ د دې سره لکه د سر ویښته مرۍ د شنګلي دا په کوم دننه راځي دا ښکاره کولی شي د چا به مخکې الا لبعولتهن مگر خاوندانو خپلو ته خاوندانو ته خو خصوصي چې کوم د هغوی هغه اندامونه یې د ډول چې نورو ته یې نشي راښکاره کولی هغه خاوند ته ښکاره کولی شي او آبائهن یا پلارانو خپلو ته د اولنۍ چې کوم ما ذکر کو هغه پلارانو په مخکې ښکاره کولی شي شریف لاس لاس مخ لاس مخ دیس عام ولیکی لاس او مخ او دیس سر ویخته شو مره یه مثال که خکاره شو لگا یا دا سنگل لگا خکاره شو دا دا پلار بمخی خکاره کوله شی او آبائی بولتهن یا پلارانو دا خاوندانو خپلو تا او ابنائهن یا زامنو خپلو تا او ابنائی بعولتهن یا بنزو خپلو تا دا خاون زوی دیگه چه اغم حرام دیگه نه او اخوانهن یا ورونو خپلو تا او بنی اخوانهن یا وریرونو خپلو تا او بنی اخواتهن یا خورینو خپلو تا خدی که علماء وی دا اراره چی ذکر شو دا خوره چی دی که ماما او ترم را گیدن ماما او تره د تره در ویری سره د ماما د خورزی سرم نکانه کی نو دا گوی پا مخ که هم لاسو مخ دا ښکاره کولی شي او نسائهن یا زنانه خپلو ته خپلې زنانه کمی ویلي مسلمانانې زنانه یو قول دی دا مشهور قول دی چې زنانه به خپل ډول صرف چې اجازت دی نو هغه د مسلمانانو زنانو به مخکې ښکاره کولی شي کافرانو نه ولی ځکه چې کافرې زنانه باندې څه یقین نو دا د دې زنانه د حیا دپاره دا خبره وشوه بعضو علماو دا تفسیر کړی او نسائهن یعنی خپلوانې
نو پردی که مسلمان ده او تی پی جنی وی نه آغا مسلمان چی پی جنی نه ناشنا ده راش درس و سر نیشتی دی خزی لنه ده پکار چی ده دی پا مخ کی ده غزهی نخ کاره کی او سی سرو چی ده مسئله خودی را سخته نده ده یو زنانه دیو ده خو سار دوب شو ده دیسی سار دوب دو خبری تلاوه مزه ده دیده پر اللہ رب رزت ده قانونی خوده ده یو زنانه ناشنا ده او ده ده زنانه سر که ناسته او سمر کورون ده دی قسم زنانه دلسته تباشیوی ده ناشنا زنانه را بگه ده ناشنا پریده چی پیجنی پا دوی که بازو آغا خباستونه کردی چی کورونه طول تبا کردی او نن سبا خو موبایل رو تی والله چی مرگونه پا کشیوی جا پروگرام ده زنانه غریبانه زن لگیه جی خوشحالی کئی دا یو پا کرا پاسی پتے ویڈیو کی دا بوی چی ویڈیو کی آگا نشرشی آگا دا آگا سڑو تا ورسی دا کور سڑو تا مرگونه پا کشیوی جی دا دیوی دیوی بی دینی بی حیاء بی سڑی تو بخزی دلاس ذکر دلتا اللہ دا عدب کولای دی اسی پوشوی کنا او ما ملکت ایمانون یا اگا چی مالکانی دی خیلہ سوند دوی مرے او وینزا دوی پا مخ کی هم یعنی زنانه دا اگه سر از غلام دی یاو سر وینزا دا دوی پا مخ کی هم اگا لاسونا او مخ کارکولیش او التابعین غیر اولی الاربت من الرجال یا خدمتگاران یا تابع چی ندی شهوت والا دا سڑونا آغا خپلوان پا سڑو کی چی اگوی یعنی شهوت ختم شوید او بودا سڑے دے اگر در طرف تسب توجہ نزی نه شهوتیشتی یا بلدی سے نو ددوی پا مخ کم زنانه مخ اولا سنا کارکولیشی او الطفل الذین لم يظهروا على عورات النساء یا ما شمانان اگا چی ندی خبرشی پا عورتونو دا خزو باندی دوم رو خیاران ندی چی دا زنانو عورت پیجنی دی که دیر بی احتیاطی نن سبا کی او بی زمانگا اگا چی چا تو وچی دا الگ دا نمرا ورد دا دی بل جا خو کتا دا اگا با نری نری بریتو مرا خطلی دا ما شم نو پا دی کسو خپا کی گیم خپا دیشی یو ماشوم چی پوشو د زنانه پا محاسینو او د عورتونو پا قیسو پوه دی دی با کور تا دن نپریدی اگر که مور پلاری خپکی گی دی با نپریدی وینا دا پلوان دی او دا دا دی او دا دا دی دا یاد ساتا چی زمانگ دا پارا دا اللہ دین دا هرچانا زیاد قدر ماندی مانگ تر اللہ دین قدر ماندی او سا اگا معشوم دا چاگا پا دی قصو کینه او دا معشوم سنگ معلومی گی کل چی او معشوم پا دی زنانوی نظر دیری ناسی یوی زنان تو گوری بری تو گوری بری تو گوری با دی پوها دی یا قیسی ده زنانو که چارا غلی و بدنی دیسو و آقا دیسو و آقا دیسو مانه ده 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 طرف تا گوری پود و بعض ما شمانان کتاب سنی دیدی با خپلی لو بکید آقا دیس را کاروم نه چی سوک را غلی دی و سمر را غلی دی و سی اغوستی دی و سی ندی ده آقا دیشی دوی ده عورتونو بانی ندی خبر شوی او نه شهوت پیجنی او نه ده قیسی پیجنی نو دي كده فايدة مروت ولا يضربن بأرجلهن أو ندي ويخ بيخبلي بزمكا ليعلم ما يخفين من زينتين ندي ده پارا چه معلوم شي خلقو تاغا چه دوية پتاي ده دول خبلنا دي سبب نكي و پانزيوي بخبو کرده ده
وقصد ازمكي لا اخبار عشي جي خلقو تا پتولي كي تا گوري دا دا درانو او دا پاکو زنانو دا خوي ندي علماوی دي كي دن دا خبر رالا چه هر پت زینت چه زنانه در اخکار کولو کوشش کئی پردو تا دا نارواتی زکه گوره دا خوشبو نه دا خوشبو دم زینت دی خوشبو زینت دی نو زکه زنانه تا ویلی شیویلی چه بهر توزی خوشبو بنه لگه دم پت زینت دی وتوبوا الى الله جميعا او توبوا باسي الله تطول ايها المؤمنون مؤمنان لعلكم تفلحون دي دفارج كامياب شيء دي ولي وي اشاره دي ترى چرا كم احكام چا الله ذكر كل دي ايت كي ودا تير شي ويتنو كي لازم شرين بكي سكامي زياتي كي دي نشي كده چه من دي پورا دا اول سر ناخر سر پورا بده احكام وعملو كمه زيته بكي گره نكوشن اللوي توبه وباسي